بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګران ملګرو. دا مشر چکم دی دا انتهایی ډیر زیات ضعیفه دی او د ده چکم دی دلته ډیر زیات وخت شو خو دی پرون ډاکسن والی دی او اوس ورته ډیر زیات تکلیف دی. دا خپیم لګېدلې ده او نور هم زخمی دي او تاسو چې وګورئ لاسې هم مات شوی دی. او ګرانو ملګرو تاسو وګورئ انتهایی ډیر زیات یخنی د خلکو ځان ته په کمرو کې هیټرې لګولی دي او دوی چې کم دی په دې کلو میدان کې دلته پروت وي. نو دې د ډیر وخت نه چې کم دی دا ملګري ولې چیرو ټایم ورکوي او سمبر ورکوي خدمت کوي خو د ده چې کم دی اوس حالات ډیر زیات کمزور دي خراب شوي دي. ګرانو ملګرو تاسو د خبرې وړ دي چې دی چې زما د بغیر د الله نه نور سکون نشته او دې دلته ډېر بې سهاره پروت دی. نو کم ملګري چې زما دا ویډیو وګوري پلیز د الله د رضا د اولډ ایج هوم والا دې راشي او یا د بل څه اداره وي چې کم خلک ساتي نجدي هغې بوزي او دې د دې ځای نه د ده د رهایش بندوبست وکړي شي ځکه چې خپی هم ډیمیج شوي ده لاسې هم مات دی کرک دی او ډېر ډېر زیات زوی په دې سخت یخنۍ کې چې کم دی دا د ده رهایش دی په دې ځای کې په دې سړک په دې غاړه باندې دلته پروت دی او دا ایڈرس چې کم دی دا مردان دی مردان کې ثوابه روډ دی او ثوابه روډ باندې چې کم دی بغداد چوک نه دی لږ مخکې دلته پروت دی. زه تاسو په دې ویډیو کې دا لوکیشن هم خیم دا داسې دی ګران ملګرو. دا د بغدادي پل دی او د بغدادي پل باندې چې څنګه راوړي نو دې سر تاسو وګورئ نو دا چې کوم دی دا سری دا دکان دی او ورسره دا نلان والا دی او دې سره چې کوم دی نو دا دی دلته پروت دی. نو چې څوک هم دا ویډیو وګوري او اولډ ایج والا څوک وي هم والا او دا ویډیو څوک وګوري پلیز د الله د رضا دا شیئر کړي چې دې بابا ته دغه ملو شي رهایش ملو شي او دې چې کوم دی د دې ځای نه اوچت کړي شي ځکه چې ډېر زیات تکلیف دی خپې ماته د لاسې ماتې او دې ډېر زیات په تکلیف کې دی. ویډیو دا بې جان طرفه چلته چې مسیحا د اوباد خوشحاله اوسي او پلیز د الله د رضا د دې بابا مدد وکړي.